اټلی شپږ نوي کلن جوزپی پیترلو د نړۍ تر ټولو زیات عمر لرونکی کس دی چې له پوهنتونه فارغ شوی. هغه سږ کال د دسمبر په میاشت کې د اټلی د پالرمو پوهنتون نه په تاریخ او فلسفه کې خپله ډیګري ترلاسه کړه. هغه یو ټایپ رایټر هم دی. پیترلو په دویم نړیوال جنګ کې په اورګاډي کې کار کاوه. د اټلی د سیسلی اوسیدونکی دی. نوموړی وایي کله چې ځوان و نو هم یې له تعلیم سره مینه لرله، خو د غربت له وجې نور تعلیم ونه کړی شو. هغه وایي چې کله نوي کلن شو نو له ځان سره یې فکر وکړ چې همدا وخت دی چې د خپلې خوښې ډیګري ترلاسه کړي. ما له ځان سره فکر وکړ چې اوس باید په پوهنتون کې داخله واخلم، ګینې بیا به ممکنه نه وي. او دا شان په 2018 کال کې مې د دریو کالو په یو پروګرام کې داخله واخسته. پیترنو وایي ورسره به دا فکر هم و چې نور زده کوونکي استادان به څه وایي، خو بیا یې اراده کړې وه. هغه وایي په راروان وخت کې د لیکنو پلان لري. زه لیکلو ته اراده لرم او هغه ټول کتابونه لوستل غواړم چې وړاندې مې نشو لوستلی. پیترنو د شپې وختي ویده کیږي او د ټولو کارونو لپاره یې وخت ټاکلی. هغه خوشحاله دی چې په لوړو نمبرو بریالی شو.